سم جوړ کړ ها صحیح شو موږ سره دا دوه پیکیجز دی یو جی وای دی یو اوپس په نوم باندې دی دا د جی وای ډیزاین کوم لیاوټ څه پکار دی स्टोर متعلق څه स्टोर کولو غواړي this will name course fee او CNIC به स्टोर یا CNIC به نه کو name course او fee ډیر دي چې کوم سټوډنټ د کوم کورس کې یو فیس او یو به څه کو دا به وایي رول نمبر صحیح ده په دې باندې به ډیلیشن وغیرہ کو array list page नहीं था array list हम दे really array list जी पर ऐसी دا موږ سټوډنټ کلاس جوړ په دې کې څه دي رول نمبر نیم کورس فی دی دا څه شی شو دا کنسټرکټر شو باقي ګیټرز او سیټرز دي صحیح ده course fee roll number به auto increment کیږي صحیح ده کې به موږ دا نه کوو آیا کې به موږ انټری نه کوو آیا کې به ډیټابیس کې څه کیږي auto incrementation وکړي دا چې رول نمبر به موږ ته پته نه چې څومره ورکړي دي او څومره پاتې دي او بیا ته یاد ساتي auto increment دی چې د سټوډنټ اډ کې وسره دا اتوماتیکلی رول نمبر اساین کیږي डेटाबेस के दन्ना अच्छा दा विषय txt name दा txt course da txt fee टिक शो और जैसे कि वो बटन वाली सदा पारा सेव जेम जदा बटन से क्लिक कमा
دلته چې کوم لیکل ما کړی دا به چرته سي ډیټابیس ته خو فرست اف آل ډیټابیس هم جوړول غواړي ډیټابیس خو نشته کنه دې لپاره به تاسو زمپ یا ویمپ انسټالوئ صحیح ده دا ویمپ ما انسټال کړی دی الریډي نو دې سره به MySqL هم انسټال شي د دې یوزر نیم روټ دی او پاسورډ یې نشته صحیح ده ځکه زه کوم یو نوی ډیټابیس جوړوم چې څنګه تاسو اکسس کې ډیټابیس جوړوي دی کوم د څه ډیټابیس جوړیږي صحیح ده او دې لمانو ورکو لیټ سه PSH DB صحیح شوله create database کې موږ tables وی صحیح ده let's say the table name is student او دې کې به څو columns وی roll number name course او fee څلور columns صحیح ده کنه number of columns او دې کې کم fields پکار دي دا column نمونه دي یو roll number شو name شو course شو او fee شو roll number integer صحیح دی name text یا varchar والی course هم varchar والی او دا هم integer صحیح دی name سم روبت کې دی چې 50 characters روبت کې دی او course let's say 20 C++ Java Android ټیک شولا دا که mention نه کې دا به automatically والی roll number څنګه پکار دی primary key پکار ده صحیح ده کنه primary key پیژنې unique وی roll number او auto increment AI means auto increment په خپل پکې incrementation کی صحیح شولا کوی نه شو او دا ما سیف نو دا شوم سره دا ټیبل کریټ شو صحیح ده roll number name course fee د ټیبل سنوم د student او دا PSH DB کې جوړ شو دا تخته دی PSH DB دی کې د student table دی کې تاسو نور tables هم جوړولای شئ teacher شو course شو etc صحیح ده فلحال موږ سمپل ساتو اوس دې کې به انټری دا کم ځای نه کیږي دې ځای مطلب د اپلیکیشن چې لانچ کوم دا دلته مو لیکلو عابد مې لیکلو جاوا مې لیکلو دلته کې مو لیکلو فی 8000 چې دا سیف کلیک کما دا ډیټا به زره واله ما او دا به چرته لګم دا ټیبل ته خو ټیبل ته مخکې به تاسو کې اگر ډیټابیس سره به کنیکشن جوړي صحیح ده کنه نو کنیکشن جوړول لپاره زه څه کوم دې ځای کې یو نوې پیکیج اخلم let's say دا ما DB نوم صحیح ده DB مینس چې په دې پیکیج کې به ډیټابیس سره کوم انټریکشن کیږي او په دې پیکیج کې دنه کیږي ښکاری درته په جی وای کې خو دا ګرافیک دی کنه او په اوپس کې دا سټوډنټ کلاس دا کوم پکاريږي زموږه DB ترالم په دې ما رائټ کلیک کو نیو او نیو کې کلاس او دې لازم ورکوم DB منیجر صحیح ده دا کلاس جوړ شو DB منیجر دغه به موږ څه کو ډیټابیس مینجمنت وکړو نو فرست اف آل دغه به موږ څه کوو کنیکشن کنټرول شیفټ او نو دا ګوره java.sql.connection دا چې کوم کلاس دی دا وسره پر پکاريږي دا کنیکشن هغه ډیټابیس سره کنیکټیویټي لپاره صحیح ده کنه دا څه شی شو کنسټرکټر شو کنه ښه کنیکشن څنګه اسټابلیش کیږي ته وایي کنیکشن از ایکوال ټو سپیلنګ هم غلط لیکل سیدونو سیمیکالن اچوم لک صبر کوو کنه وی سیمیکالن اچو driver manager dot get connection صحیح ده اصل کې دا درې arguments وړي driver manager dot get connection
پهلنی آرګومنټ URL دی چې کوم ډیټابیس سره ته کنیکشن جوړي. دویم آرګومنټ چې دا د ډیټابیس یوزر نیم دی او د پاسورډ دی. یوزر نیم وختي سو روټ یاد دی دا او پاسورډ نو کنه نو پاسورډ مو هم د سپری کو. اوس دا چې کوم ویلیو دی کې به تاسو لیکي دغه به تاسو دا لیکي کوم ډیټابیس دی هغه MySqL دی کنه JDBC MySqL localhost or the database name DB PSHDB.db स्टूडेंट हो पाए के टेबल लेगा ना तब डेटाबेस सर कनेक्शन रो के पे चबाई के समरा टेबल्स ये सर तो insert update delete हर सिकुलेशन आओ दा एरर वाले वर गई خدا checked exception دی نو دا به په ټرای کېچ کې لګي. صحیح ده سبق کوي دا به ټرای کېچ کې لګي must. اوس زما if connection success else sorry کچره کنیکشن جوړ شي نو صبر راشي سکسس براشي او که کنیکشن جوړ نشي نو فیلډ براشي. कनेक्शन नल नवी सही ना कनेक्शन के मैं इनिशियली से स्टोर करे नल और बया जसो कोमा दा ऑब्जेक्ट क्रिएट कोम कनेक्शन क्रिएट कोम दा रेफरेंस बदल दे स्टोर शी अगर दा नल नवी नो मतलब कनेक्शन सक्सेस थे अदरवाइज न दे सक्सेस दा टूल करू में कम से क्यों को डीबी मैनेजर की नजर दे ऑब्जेक्ट जोड़ कोम ऑब्जेक्ट जोड़ कोम सब अकल शी कंस्ट्रक्टर वकाल شي او دې به کوشش کوي چې کنیکشن اسټابلیش کړي. زه دې بٹن کلیک تر راځم صحیح ده او دې کې زه څه کوم DB manager is equal to new دلته کې چې زه بٹن کلیک کوم نو سبا کو د DB manager آبجیکټ جوړو کنه دې سره بس کیږي कंस्ट्रक्टर बकाल شي او कंस्ट्रक्टर کې موږ څه کوو دا کنیکشن اسټابلیش کوو یا هغه ته سکسس ملوي شي او یا ته فیلډ میسج راشي. دا سوي no suitable driver found for JDBC this ته چې کله کنیکشن جوړ نه تا د پر یو ایکسترا دا پکار دی ډرایور پکار دی صحیح ده. هغه ډرایور اصل کې د هر یو ډیټابیس لپاره مختلف وي. که MySqL سره جوړې دا هغه ډرایور به پکاري اوریکل سره جوړې دا هغه ډرایور به پکاري SQL سرور سره کې دا هغه ډرایور به پکاري. ډرایور څه شی دی هغه جست موږ سره دغه دی جار فایل دی دا نه دی MySqL کنیکټر دا فایل دی بیسیکلی دا زه دې کې پیسټ کوم صحیح ده. دا به دې سره بس کو دا موږ خپل پروجیکټ کې شاملو داغه طریقه دا چې ته برای شی کلیپس تا کوم چې تاسو پروجیکټ په دې رائټ کلیک کې د پراپرټیز ته ورای شي صحیح ده. او دا یې لیکلي دي جاوا بلډ پات او دا یې لیکلي دي add external jars دا به کلیک کې او هغه جار فایل چې کوم دی به سلیکټ کې صحیح ده کنه او دا به اپلای کې او دا به اوکے کې
نو هغه جار فایل چې کوم دی هغه دې ځای کې راغلو ریفرنس لایبریریز دا د ښکاري MySqL مطلب هغه ډرایور موږ خپل اپلیکیشن کې شامل کو او زه دوباره اپلیکیشن رن کوم او دا بټن کلیک کوم نو unknown database PSH DB ولدا نشته سوال جی PSH DB .db زما په خیال د ایکسټنشن دی نه لیزو چیک کړئ سکسس رالو مطلب زوم سو شو ډیټابیس سره کنیکټ شو خوای د پره به د ایکسترا فایل هم شامل په پروجیکټ کې ټیک ده کنه څه خبره کلیر شو کنه اچھا اوس کول دی چې کوم دا د بټن کلیک ته کنه زه به کم ځای انفارمیشن روچتوم دلته نه به انفارمیشن روچتوم دلته نه صحیح ده د دې سنو txt name txt course او txt fee نو زه دې کې وایم string name is equal to txt name dot get text string course is equal to txt course dot get text or string fee is equal to txt fee dot get text خدا fee بس تا کنورٹ کو صحیح شو دا خبره نظر دا کنه روشه دوم کنه text fee نه متا سره string راځي ها اوس د سکو په دې کلاس کې یو فنکشن ډیفاین کوو دی چې دا کوم کلاس دی ډیټابیس منیجر صحیح ده زلته کې یو فنکشن جوړوم پبلک انټ اډ سټوډنټ صحیح ده کنه زبردست چل کوم چې دغه نمازه دا فنکشن کال کما کوم فنکشن به کال کما db manager.add student او دغه نمبر د څه پاس کوم name course او fee صحیح ده نو دا به څوک ریسیو کوي دې به ریسیو کړي دلته کنه صحیح ده کنه صحیح شو او دا فنکشن دا اند سره ریپرزینټ کوي ریټرن ټایپ دا بچا ته ملويږي دا ریټرن ټایپ دا فنکشن سره کوم څه نقل کوم د دې ځای نو دا به واپسې کې څه ملويږي دی ولې مې مسله ورته بټن چې کلیک شي زبس کومه نیم کورس او فی بدل نه راواله ما او زما یو فنکشن کال کما اډ سټوډنټ او دا ورته پاس کما کوم فنکشن کال کوم زه اډ سټوډنټ دا د بده کې بوز کوډینګ کومه name course of field ملو شو دا به اوس لګي ډیټابیس ته ډیټابیس کې چې کله انسرشن کوو نو کومه کویری یوز کیږي
جی insert ناغه د پرم سره یو کلاس دی prepared statement is equal to connection dot prepare statement او سلی کومه a statement سره insert into the table sunomo student bia name is equal to question mark course is equal to question mark or fee is equal to question mark مونږ بس کو ډیټابیس کې با انسرشن کو نو د انسرشن طریقه دا راځي ته یو سټیټمنټ جوړ کې دا کلاس ته لري دا آبجیکټ ته او کنیکشن موږ الریډي اسټابلیش کړی دی بره د دې آبجیکټ په تھرو باندې وتره فنکشن کال کې prepare statement او insert into student دا ټیبل نیم شو نیم اوس نیم به کوم ځای ناراضي دې ځای نه راځي او دا کورس کوېسچن مارک چې کوم دی دا به کوم ځای ناراضي دا به دې ځای ناراضي دا نیم کورس او فی دا ډیټابیس دا ټیبل کالمز دي صحیح ده کنه او دا هم زموږ خپل چیکډ ایکسپشن نه دا هم په ټرای کېچ کېږي صحیح شو خبره اوس چې کوم دا کوېسچن مارک سي دا اکچوال ویلیو سره ریپلیس کول دي statement dot set string پهلنه کوېسچن مارک سره ریپلیس کا نیم سره دا چې کوم نیم دی دی بس ریپلیس کی دا پهلنه کوېسچن مارک نو نیم از اکوال ټو نیم حالت نه راشي statement dot set string دویم کوېسچن مارک سره ریپلیس کا کورس سره statement dot set int دریم کوېسچن مارک سره ریپلیس کا فی سره set string زکه چې name او course string دیو set end زکه چې دا فیچر دا انټیجر دی صحیح ده کنه اوس به ته دې ځکه کې statement dot execute update دا چې کوم statement تا جوړ کړی دا سو کده execute کا نو که په دې کې سم مسله رانی شي دا به تعالی رو نمبر درکې چې کوم کې انسرشن شو رو نمبر 1 یا 2 یا 3 یا 4 او کې انسرشن 19 نو دی به تاسو ریټرن کوي 0 به ریټرن کوي سبا ریټرن کوي result is equal to result معنی ته ویریبل کې شاګه ته ماینه شلی 0 اساین کړی دی صحیح ده دا سټیټمنټ چې ایگزیکیوټ شنو دا به یا تعالی 0 واپس درکې یا بل انیثینګ ادر دین 0 درکې که 0 ریټرن کوو څه مطلب دی چې انسرشن اونو شو او که سبل سي ریټرن کوو مطلب انسرشن او شو او خره کې مو څه کړی دی دا ریټرن کړی دی چرته ریټرن کړی چرته مو چې دا فنکشن کال کیږي او دا فنکشن موږ کوم ځای نه کال کړی دی دې ځای نه کال کړی زه یم چې if r is equal to 0 د دې څه مطلب دی insertion failed else option pane dot show message dialog edit student edit صحیح شو خبره کنه یوزل بیا دا زموږ فارم دی او دا بټن ده دا جلد کې کم ذکر کوم دا ټول د بټن کلیک باندې کوم صحیح ده نو ما دا سبجیکټ جوړ کړو ډي بي منیجر څه شی دی دا کلاس دی د کلاس کړي دی کنیکشن اسټابلیش کړی ډیټابیس سره او دلته کې یو فنکشن ډیفاین کړی دی اډ سټوډنټ دا فنکشن مسکر کې دی په ډیټابیس کې انسرشن وکړي او بیا به دې نه تاسو ریزلټ واپس کړي که 0 ریټرن شو مطلب انسرشن نه دی شوی او که 1 2 3 anything other than 0 ریټرن شو مطلب انسرشن او شو صحیح ده کنه دا فنکشن ما کوم ځای نه کال کړی او د نیم کورس او فی ریسیو کړي دې ځنه ما دا فنکشن کال کو نیم کورس او فی مې ورته پاس کړو دا ما دا ټیکس فیلډز نه روچت کړی دې ځنه ما ډیټا روچت کا
او د فنکشن مې کال کوته مې پاس کو دی ماته ریټرن کی کاغه ریټرن 0 رالو نو مطلب چې انسرشن اون شو او else کې موږ سولې کل اډیټ سوي insertion ولې فیل شو you have an error in your SQL syntax check that corresponds to name ali de خدینا بس بیا کاما پکار ده insert درته پته insert query database هم ویل دی کنه insert into table بیا column name value بیا کاما بیا بل column name بیا value صحیح شو لګنه دلته کاما پکار ده دلته کاما پکار ده د ما دوی جستا SQL statement کې کوم دی مسله ده SQL statement موږ چېرته جوړ کړی prepared statement دا insert into student name is equal to question mark بیا کاما بیا course is equal to question mark او بیا دې ځکه کاما صحیح شو خبره insertion failed نه وسه خو اخیری دی کنه حال د ضرورت نشته insert into student table razi insert into table kana direct table name from selection ke to bak insertion ke Allah bandagano insert into will the table hono razi کې سم مسله راغلی ده لازم string ده كنا ده كل شيء ده that's query ठीक है insert into table student بیا به ټولو کالمونو نومونه لګي چې کم کم کې insertion کې بیا values او دلته به هغه values mention دي صحیح ده دا اصل statement دا insert هغه چې موږ کوم کولو هغه update د لپاره یوز کی هغه مرشه ده ټول مسله حل شي اوس به insertion کی ګوره ورته SQL syntax صرف عمران
سو شو اډ شو نو دا query یا ساتي insert into table name regarding start دی بیا د columns نمونه او بیا values اوس دا insertion کوم ځای کې وشو دا سوي insertion شو کنه اوس یو بل insertion صحیح شو رول نمبر بده آٹو انکریمنٹ کوي بس ته صرف حال د سټوډنټ اډ کوا رول نمبر بده اتوماتیکلی آٹو انکریمنٹ کوي نو دا وسو کل ډیټابیس سره کنیکشن اسټابلیش کو او هغه موږ یو ریکارډ سیو کو بلکې اوس چې څومره ریکارډز ته وای به سیو کیږي اتوماتیکلی دا موږ انسرشن دا شو کو